ته او مستمعینو اوریدونکو لیدونکو ته لکه مختصر وندي سبایانو کوي. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين ثم اما بعد رختهم شیخ صاحب ایمان چې کوم دی دا د الله رب العالمین غلوی دولت دی چې انسان ور باندې مشرف کی. یو ورځ سفیان ابن عبد الله رضی الله تعالی عنه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه تبوس کوي ورته وایي چې قل لي في الاسلام قولا لا اسال عنه احدا غيرك. دا حدیث امام بخاری او مسلم دواړو روایت کړي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته سفیان ابن عبد الله رضی الله عنه وایي چې ما ته په دې اسلام کې داسې یو څه شی وښیه داسې یو قول راته وښیه وه چې هغه زه ویم او د هغه نه وروسته بل د هیچ چا نه زه دې پوښتنه نه کوم. نبی صلی الله علیه وسلم ورته وایي چې قل آمنت بالله ته ووایه چې ما په الله تعالی باندې ایمان راوړی ثم استقم خو په دې ویلې باندې مضبوطه ودرېږه داسې نه چې صرف په خوله باندې ووایه چې ایمان مې راوړی بس او د ایمان هغه معلوم ارکان دي چې دغه ټول لکه آمنت بالله و ملائکته و کتبه و رسله و الیوم الاخر لکه په الله تعالی باندې ایمان لرل دغه پیغمبران باندې دغه ملائکه باندې هغه را لېږلو کتابونو باندې ایمان لرل په یوم الاخر د اخرت ورځ باندې ایمان لرل او د الله تعالی رب العالمین په قدر او قضا باندې ایمان لرل. دا چې کوم دی د ایمان هغه مهم مهم ارکان دي وایي چې ته په دې باندې ایمان لرې ثم مستقیم بیا ودرېږه په دې خبره باندې دې د کلک ودرېدلو دپاره علما کرام به د ایمان هغه تعریف چې کوم کوي الإيمان إقرار باللسان إقرار باللسان وتصديق بالجنان أو بالقلب. بالجنان يعني قلب. الإيمان ستقول كي بخلب عندي وين أكول سلوي أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله كلمة التوحيد كلمة الشهادة ويبدي باندي إيمان راولي الله رب العالمين باندي إيمان راولي داغا برسولان وداغا بطولو راليقلو كتابون باندي إجمالي إيمان راولي برسول الله صلى الله عليه وسلم باندي تفسير إيمان راولي دغه او بیا دغه سره سره دا خبره زړه ته کوزه شي او ورپسې دریم نمبر عمل بالارکان چې دا ډیر مهم هغه ځای پکې دا دی چې عمل بالارکان او بالجوارح دغه کوم څه چې الله رب العالمین مقرر کړي دغه ټول باندې عمل کول او په خپل وجود باندې خپل عملي کول دغه او بیا امام ابن تیمیه رحمه الله ورپکې یو لفظ اضافه کوي چې یزید بطاعت الرحمن وینقص بطاعت الشیطان چې دغه ایمان بیا د الله رب العالمین په اطاعت باندې زیاتیږي د انسان په زندګۍ کې چې کله د الله رب العالمین اطاعت کوي د هغه د رالیږلي پیغمبر هغه څه چې رالیږلي هغه سې سرته رسوي او کله چې څوک د شیطان مني د شیطان فرمان برداري کوي د ایمان بیرته کمیږي. کله د الله رب العالمین عبادت ته خلق شا کي نو ایمان یې کمیږي. همدغه شان ته د ایمان هغه خوند چې کوم دی بیا هغه نبی کریم صلی الله علیه وسلم وایي ثلاث من کن فيه وجد بهن حلاوة الإيمان. درې شیان دي چې دا په چا کې د هغه ایمان هغه خوند به پیدا کړي. ان یکون الله ورسوله احب الیه مما سواهما. اول دا چې الله رب العالمین او دغه پیغمبر ورته د هر چا نه ډېر ګران دي او د الله رب العالمین او دغه پیغمبر سره مینه او محبت کول دا دي چې د الله رب العالمین چې کوم کتاب را لېږلی په هغه کې چې څه دي په هغه ټولو باندې عمل کول دا څه نه چې انسان منع کړی هغه ټول نه ځان ساتل او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره محبت هغه دین چې هغه راوړی د الله رب العالمین نور ته راغلی هغه پوره په ځان باندې عمل کول او په کومه طریقه چې هغه عبادت خود لري په هغه طریقه باندې عبادت کول د ځانه په طریقو باندې نه کول او بیا بل دویمه خبره ورته وایي چې وان یحب المرأه لا یحبه الا لله. د یو چا سره مینه کول صرف د دې لپاره چې د الله رب العالمین عبادت کوي یا د الله رب العالمین ته نږدې بندوي ایمان پکې دی د دې وجه نه هغه سره مینه کول. همدغه رنګ د یو چا سره بغض کول هم د الله رب العالمین دپاره الحب لله والبغض لله چې هغه څوک د الله رب العالمین هغه عبادت نه کوي څوک د الله رب العالمین سره دغه د الله رب العالمین نه پرمانی کوي د هغه سره په هماغه اندازه باندې کینه کول او بغض کول نو دغه سړی چې کوم دی د ایمان خوند څه کړی شي بیا او دریم نمبر وایي وان یکره ان یعود فی الکفر بعد اذ انقذه الله منه کما یکره ان یقذف فی النار. لکه دا بیرته ورته کفر ته ستنېدل یا کفري اعمال کول یا غیر اسلامي اعمال کول داسې ورته بد ګڼل کیږي لکه سړی چې څوک په اور کې ګزاري لکه څنګه چې ورته اور ته کوزېدل ګران ښکاري دغه شان ورته یو غیر اسلامي کار کول هغه څه چې الله رب العالمین ته منع کړی د هغه کول ورته دغه شان ته ګران ښکاري.